دا د پښین خانوزۍ سیمه د 20 کلنه مینه عصمت الله ده چې په خپل انځورګري کې د پښتنو کلتور سپړلې. په خو وخت مش په نیکګان په ټایم کې یو درنګه کې سبا وس یو انجلۍ بوا د دې په وشتانو کې به د سټي وشتان به ورلکل نور وشتان به پریک لکښنو غزل کوم ټایم ستاکښ نه و. په دغه صورت دا وشتان نور الکول نور وشتان په دې خښنی ول سي د دوی په فیملی کې سی به الکوان مرکیدل یا بنه بشویدل یا بنجون ډیر وینو. په دغه صورت به د 98 سی کوم سکه سی به دا به د دوی فیملی بچاولا یو ایول آیز مشرته بد نظر زه الانکه دا یو ګومان والی د حقیقت نه و. نو دا لنجلیس ریډر لوی ظلم والی ست دی داس بچونه کټه دل د دې وشتان به کټه دل اور دا 98 به پکښه والا. نو ما و ما دا پینټینګ دغه د پاره جوړ کړی دی سی دوی خبر سی په خو یو درنګ کلچر او اکثر زاګیان کی ما په ریسرچ کی ما معلوم کی سی هغه کی دا وسم دا شایستا. مینی د ادم خان درخانی نقل ته انزوري باڼه ور کړی غواړي چې د پښتنو د کلتور نور برختم انزوري باڼه ور کړی. پاول پینټینګ کې ادم خان ناست دی په غرو کې ولې د سرنګا په شوق رباب جاوالي او خلکو د رباب ډیر خوشوي د رباب کې یو شای ولې سیاغه خلکو ډیر خوشې دی. په دویم پینټینګ کې ماش کرکړې دی کم ټایم سی ادم خان او درخانی یو بل زلولې دل. ادم خان مو انجلی په خوب کې لیدل خو د حقیقت کې لیدل کې نه و. نو د هرنګ دوی په دغه ورځ سرملاو سی دوی اول وار ویني. په دریم پینټینګ کې کم ټایم سی دوی ورسې ادم خان مرکه اور واسطے د دنجلی د درخانی پلار نور کوي د دې کوز د لپایو خان سروسی سغه د کلی د خیبر پختونخوا د کوزی بازدری او الکی د غسر د دې کوز د اور وکي. نو د دې په ودب مخستان ادم خان اور د پایو خان سی د هو جنگ سی اور د ټایم ادم خان شهید سی لغه بعد د داس خبر اس سی ادم خان شهید سو دا زاروخ لري اور د قبر لاړه سی دا هم د په قبر کې اوسر دفن کی اور د ټایم د دوی دواړو مشترکا قبر په خیبر پختونخوا کې موجود دي. مینه غواړي چې د انځورګری هنر د خپل روزګار ذریعه وګرځوي او په خپل سیمه کې د نورو نجونو لپاره یوه داسې اکیډمي جوړه کړي چې هغوی هم د انځورګری په هنر وروزي. صمد شبنم، مشال ریډیو، خانوزۍ، پښین.